السلام علیکم دوستانو، امید دې چې روغ جوړ او خوشاله به. دوستانو، د پښتنو مشهوره سندرغاړي شکیله ناز او د هغې خاوند فاروق فراق چې دوه یا درې ورځې وړاندې افغانستان ته تللي وو، خو هغوی سره په افغانستان کې خلکو څه وکړل او هغوی ولې افغانستان ته تللي وو، که غواړي چې د ټولو معلوماتو نه خبر شي نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. ټول معلومات په همدې ویډیو کې درکوم. دوستانو، شکیله ناز خو به تاسو ټول پیژنئ چې د پښتو مشهوره سندرغاړي ده چې څه موده د سندرو له دنیا نه ورکه هم وه، خو بیا را پیدا شوه او اوس مهال یې د پښتو مشهور شاعر او د امریکا غږ ژورنالیسټ فاروق فراق سره واده کړی دی. دوه یا درې ورځې وړاندې دواړه د افغانستان ملي ټلویزیون په بلنه باندې افغانستان ته تللي وو، چې د تلو په دوران کې شکیله ناز بی بی یو پوسټ هم کړی و چې زه او فاروق فراق د افغانستان کابل ته روان یو، خو چې کله کابل ته رسیدلی نو هغه ځای نه بیا په فیسبوک باندې یو پوسټ کړی دی چې لیکلی دی: زه ډیره خوشحاله یم چې د پښتنو لوی کور افغانستان راته د خپل فنی ژوند د ټولو نه لوی ایوارډ راکوي او دا زه د خپل ځان لپاره لویه سرمایه ګڼم. شکیله ناز د دغه ایوارډ تصویر هم په فیسبوک باندې شیر کړی دی او د مینوالو مننه یې کړې ده. مینوالو ورته هم تود هرکلی کړی دی او دې ته یې ډېر ښه ښه کمنټونه کړي دي او د نیکو خواهشاتو اظهار یې کړی دی چې دوی افغانستان ته راغلي دي او د افغانانو بلنه یې قبوله کړې ده. یو مینوال یې ورته لیکلي دي چې د ایوارډ مبارکي درکوم او الله پاک دې په افغانستان او په ټوله پښتونخوا کې دایمي سوله راولي، امین ثم امین. بل مینوالی لیکلی دی چې موږ په تا باندې افتخار کوو، ستا غوندې پښتانه دې نور هم زیات شي، ویاړ مو یې هر قدم دی زموږ په لیمو. بل ورته لیکلی دی چې فعلاً ایڈوانس کې مبارک شه، بس ته یې واخله او موږ به تودې تودې مبارکیانې درلیږو. یو بل مینوالی ورته لیکلی دی چې متل دی: د پلار کور هسې هم خوږ وي. خوږې ورځې درته غواړو، امید لرم چې هره شیبه مو په خوښۍ تیره شي. د شکیله ناز خاوند فاروق فراق هم په خپل فیسبوک پاڼه باندې یو پوسټ کړی دی چې لیکلی دی چې د افغانستان لخوا شکیله ناز بی بی ته د ملي درنښت کوم ایوارډ ورکول کیږي. فکر کوم چې دا ایوارډ له دې نه وړاندې یوازې یو بل تن ګټلی دی. او بیا ویلی چې شکیله ناز بی بی ته ډیر ډیر مبارک وي. د یادول وړ ده چې د شکیله ناز بی بی او فاروق فراق نه وړاندې هم څو نور شاعران افغانستان ته تللي دي چې په هغوی کې اباسین یوسفزی، حسینه ګل او نور هم ډیر شامل دي. دوستانو، دا د فاروق فراق او شکیله ناز بی بی د افغانستان ته تلو په باره کې معلومات چې تاسو سره مو شریک کړل. ویډیو در سره لایک کړئ او له نورو تازه او په زړه پورې معلوماتو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. ډیر زر به تاسو سره په یو نوي ویډیو کې مخاطب شم. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.